بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه شیف دلدار، تاسو ګورئ DRK فوډ چینل. نن زموږ ریسیپي ده شیر خورما. شیر خورما انډین خواړه دي. دا اکثره په روژه او اختر کې او په خوشحالیانو کې دا اکثر خلک جوړوي. نو دا خواږه خواړه دي. نو راځئ چې په جوړولو پیل وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. شیدې 1.5 لیټر، شیدې جوش شوې او بوره 10 قاشقې د غذا، ایل 1 قاشقه د چای. دا به ښه میکس کړئ او 15 دقیقو دپاره به یې پاخه کړئ او د شیدو اور به کم کړئ، سر به یې بند کړئ. غوړي 2 قاشقې د غذا، خرما 8 دانې یا 10 دانې به اوږده اوږده پرې کړئ. کشمش 3 قاشقه، بادام سلایس 3 قاشقه د غذا، پسته سلایس 3 قاشقه د غذا. دا به ښه سره کړئ 2 دقیقو دپاره او بیا به یې په شیدو کې میکس کړئ. بیا به بل پریپان واخلئ، 1 قاشقه د غذا غوړي او باریکې مایچې به 50 ګرامه. دا به 2 دقیقو دپاره په غوړیو کې سره کړئ او دا به هم په شیدو کې میکس کړئ. د 4-5 دقیقو دپاره به یې ښه جوش کړئ تر څو پورې چې شیدې آهسته آهسته ټینګې شي. او چې کله شیدې ټینګې شوې نو هغه نه بعد به زعفران 15 پیسه زعفران به پکې میکس کړئ تر څو چې خوشبویي پیدا کړي. زمونږ چینل هم ځان سره سبسکرایب کړئ تر څو چې نورې ویډیوګانې تاسو ته هم په وخت ورسیږي. او همده سره زمونږ نننۍ ریسیپي پای ته ورسېده، تیاره شوه. زه اجازت غواړم، بیا به ګورو انشاءالله د یو نوې ریسیپي سره. د الله په امان ښه وخت ولرئ. مننه ستاسو د لیدو نه.